دا سپین مختوب په ورقه ستنوم پزرا لیکم، خو هر لفظ چې روازي پانسو یې رنګوم. تنها دا قلم پر پاکه هر ارمان میں مت شو، ستا په یو خاموش روان زمت الخوابونه ورک شو. مغوارل چې درولېږم یو مختوب د مینې، خو په هر تش ورکه کې صرف آواز د غم دی. زما جانن موره هر جمله چې شروع کوم په درد کې تمام شي، دا سپین مختوب قصه په خاموشۍ تمام شي. بعض مختوبونه هیڅ کله نه لیږل کېږي، نه ځکه چې لفظونه کم وي، بلکې ځکه چې بعض دردونه په قلم نه په انسو لیکل کېږي. یا قربان دروبه په هر نغمه کې ستا نوم آواز کوم، د تاش مختوب په ورقه کې ستا تصویر جوړوم. دل تود شو د هر خلی صفه شاته یو امید لا هم ژونده، خو په هر مت شوې وده کې یو درد لا هم پزنده. د شپو کو منهی کې مختوب په لاس نیسم، خو په خلی ورکو کې صرف ستا په یاد غرزم. بے وفا وی کتبی رغلی وی د لفظونه بگلو، خو اوس دا سپین مختوب صرف خاموشی سره ملو. هر سحر چې په خاموشۍ د مختوب ورقه ګورم، ستا په نوم د مینې لفظ په انسو کې شمارم. یا الله نه قلم میں ورته وی نه په ورقه رنګ پتیږي، صرف زما مځره جنانه په هر څه کې ښه کري. د شپو په یخ خاموشۍ کې مختوب په سینه نیسم، ستا د رستي مسکا یاد لا هم په زړه کې ګرځم. زما جانن وی تا لرې لرې شوې خو یادونه نه لرې، د خلی ورکو په زر کې ستا مینه لو هم اوسېږي. مختوب لا هم تاش دی خو زما زړه نه د تاش هر صفا هر کونا هر خاموشی ستا په نوم دی بحث کیسه نه لیکل کېږي نه هېرېږي.
قربان بروبا په هر आवाज کې ستا پانوم جریګم د تاش مختو په هر صفه یو ارمن ستیګم دل تو شو آرا نه د وخت طوفانونه نفس لئی میں بدل کرل ستا په مینا زخمی زرا تل پتل سر پتل کا یو ورستا بیرزه د مختوب بدرو کرم خو په هغه خلی ورقه صرف په انسو بلیکم بے وفا سانا با هیچ کلا تمام شي ستا په یاد جنانا د زړه درد بتل جوان شي د سپین مخطوب کشته خو زړه مې تشنه دی ستا په نوم هر انسو یو نوایل قصه دی نه تبیر غلی نه ودا پور شوا خو په هر خاموش شپه کې ستا مینا ژوند پشوا د مرپو په سپینو رنګ کې ستا یادونه ګلېږي په هر مات شوی ارمان کې زما دنیا لرزېږي که قلم متا شي که ورکا عکس